سانیونه تو ساده یو پیغام در کوم چې الحاج شاجی ګل افریدی امی سره دا ودا کړی دو چې کله حضرت د پارتیشن مو شامل یاد کوم مو ته چل حاج صاحب امو سره په سه شرطینه باندې ته منه زو ولې تو پارتی ته درګړې نو دو چرته وشیا وزیر او دا ور او افریدی دا په خپل شورنه دی ور دې ورر سره تو کان شي کړلای زموت ماین شول مو پدغه پرتیشې د شمولیت اعلان وکم خپل جیب د پوره مې نه دی کړای خپل خاندان د پوره مې نه دی کړای خپل قوم د پوره مې نه دی کړای توستو پاتوی چې زه د آل وزیرستان برګین یونین صدر په حیثیت سره مو د وزیرستان قوم خدمت کړای دی ځکه مې کړل چې وزیرستان د خوبره په مو باندې حق دی وزیرستان قوم دیر زوره دلای دای دیر تکلیفات ور تر اسه دلی دی پا اپریشن ضرب عذب شه ای وزیرستان دی خلک کرین رام شول بازوری نه رام شول دیکانی نه رام شول پیٹرول پمپ نه رام شول موټر برګ نه نه رام شول ای وزیرستان دی خلک په گاڑی باندې یوری نه ورګه دل خوزه ډیر پاکسو سره ویایا چې وزیرستان کوم همیشه د پورا پارچا باندې اعتماد کړی دی په بدله شې د ته دوکه میلاو شوې ده انشاءالله ولعزیز چې څومره بل زیاتي انتخابات شې د کلي په کلي باندې کین ممبرون ویلوړ دي زه هغې ته مبارکباد ویایم امید لرم انشاءالله ولعزیز چې دې د یو بل برداشت کوي دغه د کوم مشرون دا د کوم ځوانون چې کله هم په دې د باندې اعتماد وکړو زه امید لرم چې مخالف کاندیډیټ چې چا ګټلي وي هغه په مبارکي باندې ورته داسې نه یم چې اوس راغلم شرم خو هغو خلکو لا په کار دی چې چا د تاسې د صوبایي اسمبلۍ نمایندګۍ مخالفت کولو چا د دغلو کلباړي مخالفت کولو چې قبایل غلامان خدي قبایل په تیارو کې خدي قبایل خدي چې خپل د کور نه نشي راوتی چې دوکانونه یې بندو چې ګاډي چلای چا یې نسو چې بهر روزګار کوي چا بیا باندې بندو هغو له شرم په کار دی چې ویل یې چې دا اف سی آر ښه دی په کار دو چې کم سه کم اف سی آر حمایت د کولو چې دغه ټولو ته خو نه وای ولاړ دا حیا خو یې کړې وای دا شرم خو یې کړی وای چې مونږ قبایل په تیارو کې ساتو او په تیارو کې غوښتو اوس ووټ راغلو صوبایي اسمبلۍ ته مې ټولو نه نېر نېښ کېږي لوکل باډي ته هم نېر نېښ کېږي او شرمېږي نه خو تاسې په سر باندې عربونه روپۍ نه دي اخیستي د ټولې ډېرې پیسې به ته میلاوې دی زه په بادشاهي کې ناست وای خو ما تاسې نه یو خرڅ کړي ما صرف تاسې
وتوسي بچو وينسلونو مستقبل خم کرده اتوسي ده پارا ما آغا حقوق غصي چکلا ملا وغصتل نو طولونا اول ايغو حقوقو خير چا غصته ايغو حقوقو خير علي وزير ومو سندا وڑا غصته و چپو وزيرستاني بان کرل و هاي کورت لا لارل